Bismillahirrahmanirrahim. Hi viewers, this is Awais Salarz and you are watching is English Learning. Hope you are fine and doing well. Today our video is not about the lesson, it's about a special ceremony of Himat Private School which is located in Gulabad village. Today we have midterm exam ceremony, and the ceremony is we have a different category of this ceremony. There are special award which can be distributed to those students who got first, second and third position. Also we have special awards or trophies for those students who are regular, who have good behavior. So stay with us and watch the ceremony till end. درنو مینوالو نننې زمونږ دا ویډیو د درس په باره کې نه ده، دا د همات شخصي مکتب د میډ ټرم ایگزام د ایوارډ ډسټریبیوشن په باره کې ده. مونږ دلته مختلف ایوارډونه ورکوو هغه شاګردانو ته کوم چې په ایگزام کې اول، دوهم او دریم پوزیشن یې اخیستی دی، او سپیشل ایوارډونه د هغه شاګردانو لپاره هم شته دی د چا چې اخلاق ښه دي، څوک چې ریګولر مکتب ته راغلي دي، څوک چې په نظافت سره راغلي دي. نو تر اخره پورې زموږ ویډیو ګورئ، خوند ترې واخلئ، زموږ سره پاتې. على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. د هر سره مخکې د ګلاباد د کلي ټولو قومي معززو مخورو شملورو مشرانو او د ګلاباد د کلي ټولو راغلو ځوانانو د حماد خصوصي ښوونځي مؤسس ملک صاحب خاکسار ارم ته او د حماد خصوصي ښوونځي ټولو ګلالیو شاګردانو ته او د لرې ځایونو څخه راغلو مېلمنو ته د نبي کریم صلی الله علیه وسلم تلپاتې او نه هېرېدونکې ډالۍ وړاندې کوو چې عبارت دی له السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. په دې هیله چې ټول روغ جوړ او صحتمند یاست او ټول په خیر راغلي یاست، او تاسو ټولو ته هرکلی وایم، هرکله راشئ په دې هیله چې راسره تنګ نه شئ. د پروګرام د پیل لپاره قاري صاحب عبدالله ته بلنه ورکوو چې راشي موږ ته د قرآن عظیم الشان څو مبارک آیاتونه تلاوت کړي. قاري صاحب عبدالله. ولا يوثق وثاقه أحد.
وخت را رسېدلی دی ملي سرود ته. نو د ټولو درنو ښاغلو مېلمنو څخه د درنو ښوونکو څخه هیله کوم چې د ملي سرود په ویاړ باندې او په احترام په خپلو ځایونو باندې ودرېږي تر څو دغه ملي سرود په مینه او محبت باندې بدرګه کړو. ورځ د محشر به مې خپل رب ته دغه عرض کومه ورځ د محشر به مې خپل رب ته دغه عرض کومه پښتون په ژوندون قیامت لیدلی بیا یې تاب نه لري. د قاري صاحب عبدالله څخه یوه نړۍ مننه کوو چې راغی موږ ته د قرآن عظیم الشان څو مبارک آیاتونه تلاوت کړل. د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځی یو تن زده کوونکې نبیلا خور ته بلنه ورکوو چې راشي موږ ته نعتیه کلام ووایي. نبیلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعتي شريف زماموري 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 راتا گرانا تلغر چائی زماموري زماموري
उरी जमामुरी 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 रतगरान तर खर्चाई जमामुरी دا وختی دا دردونه دا د غم خاطرې واړه دا وختی دا دردونه دا د غم خاطرې واړه درځم د لوی خدایه له ګلو سره محشر ته د حماد خصوصي ښوونځی له نبیله خور څخه یوه نوې مننه کوو چې راغې موږ ته نعتیه کلام وویل د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځی یو بل دم شاګرد سجاد احمد ته بلنه ورکړو چې راشي موږ ته نعتیه کلام وویل سجاد احمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو بقولنا كي أو انتهاء زمان محمد يا نبي ہوگی بار زمان بلبل د اسلام د مدینه په طرف ازو ملمنا غلایم رسول سلام تزو ملمنا غلایم رسول سلام تزو گرزم پچمن کی بلبلان سرمیسیان گرزم پچمن کی بلبلان سرمیسیان تر سوچ را پرشی بلبلان راشندان ملمرا غلایم رسول سلام تزم ملمرا غلایم رسول سلام تزم د نړۍ خلک قلم پسې ړانده شول د نړۍ خلک قلم پسې ړانده شول پښتانه چې بې ټوپکه شي شرمېږي د حماد خصوصي ښوونځی له قدرمن زده کوونکي سجاد څخه یوه نوې مننه کوو چې راغې موږ ته نعتیه کلام وویل د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځی یو تن شاګرد عباس ته بلنه ورکوو چې راشي موږ ته څو حدیثونه ووایي عباس شیر احمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الأعمال بالنيات علماء الناس برنيت الأرض حق المسلم على المسلم خمس رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاطس يوم مسلمان ربكم مسلمان في الزهق لدي أولنا السلام جواب وركون يوم دنا روي فختري كون ترين جناتي بسيطلل سلورم دعوة مان هنجم برنجي حكم الله ويل لا يرحم الله من لا يرحم الناس الله تعالى باچا رحمك وتسوق نور رحمك لا يدخل الجنة قاطع فلو يوصون كيف لا جنات تنشي داخل صدق الله العظيم په خاموشۍ چې مې ګمان د ناپوهۍ ونه کړې په خاموشۍ چې مې ګمان د ناپوهۍ ونه کړې چې سمندر کله ژور شي نو له شوره وځي د حماد خصوصي ښوونځی له قدرمن شاګرد عباس څخه یوه نوې مننه کوو چې راغی موږ ته حدیثونه وویل د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځی دوه شاګردانو ته هر یو ظریف او فیاض ته بلنه ورکوو چې راشي موږ ته
چونچه وقت کم دی ډېر لږ په انګلیسي خبرې وکړي یو محاوره عباس فیاض او ظریف Hi, hello, how are you? Fine, thank you. Good morning, morning too. What is your name? My name is Fayaz. What is your father? My father name is Harbun. What is your job? I am a student. What is your father job? My father job is shopkeeper. What is your nickname? My nickname Hashimi. What is your family? Family name Goldani. What is your mother tongue? Mother tongue is Pashto. What are the months of the year? The months of the year are January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. What are the days of the week? Days of the week are Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. What time does your class begin? Class begin at 12 o'clock. What time does your class finish? Class finish at 7 o'clock in the morning. How many brothers do you have? I have one brother. What is your favorite subject? My favorite subject is English. What is your English teacher name? My English teacher name is Awes. Nice to meet you too. Profession او بسیات پسې مزه ګوره Profession او بسیات پسې مزه ګوره د مکتب زلمیه تا ته لوړ هنر غواړو چې وي صادق او په ایمان سره قادم شي دخان چې وي صادق او په ایمان سره خادم شي دقان داسې ادیب داسې شاعر داسې رهبر غواړو د حماد خصوصي ښوونځی د دوست د کوونکو څخه یوه ډېرې مننه کوو چې راغی موږ ته کنورسیشن وکړو د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځی یو تن شاګرد چې انوار ته ډېر باجرته او ډېر د دې په اخلاق او څښتن او تل یې په شونډو باندې مسکا و ایمان والد فضل خالق ته بلنه ورکړو چې راشي موږ ته ABC ایمان والد فضل خالق دامي دسولي خخولو سمرمي سبوتي دامي دسولي خخولو سمرمي سبوتي چې په ټوپک مهار کې زه قلم لټوم د حماد خصوصي ښوونځی له ګران زده کوونکي عمر څخه یوه ډېرې مننه کوو چې راغی موږ ته ABC وویل اوس د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځی یو تنبل زده کوونکي بلال خان ته بلنه ورکړو چې سټیج مخې ته راشي او موږ ته د سکول په باره کې یو ټاپک ووایي بلال خان د ټولو محترمو استادانو او مشرانو په اجازه I begin with the name of Allah. Good morning to the respected principal, teachers, guests, and my dear friends. First of all, I want to present the unforgettable gift of Prophet Muhammad, peace be upon him, that's called Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Bilal Danesh, son of Haji Rahim Danesh, student of 3rd class. We want to be thankful from Hamad Private School. I want to present my topic about humanity. Humanity is the quality of kindness, mercy, and sympathy in human beings.
humanities. Humanity is trying to understand others and realize their problems with our own eyes. It means caring for others and helping the needy people. It also means loving and caring plants and animals. Every religion in the world tells about humanity. Humanity is an ocean. If a few drops of the ocean are dirty, the ocean does not become dirty. We can give food to someone who is hungry. Let us all do our best for humanity, the poor and needy. We don't need to be very rich to serve humanity. People who work for humanity, the happiest ones. We can give some of our clothes or books to someone who needs it. With this, I end my speech. Thank you everyone for listening to me so patiently. Thanks again from Mr. Muhibullah Khaksar, Umaid Mehrabzada, Uwais Salarze, and all dear female teachers. انسانیت مو یو تر بله مینان کړه خدایا په انسانیت مو یو تر بله مینان کړه خدایا موږ افغانان نور د سولې څښتنان کړه خدایا حماد خصوصي ښوونځی له قدرمن شاګرد څخه یوه نړۍ مننه کوو چې راغی موږ ته په انګلیسي باندې ټاپک وویل د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځي مؤسس ملک صاحب خاکسار عرب ته بلنه ورکوو چې راشي خطابي میز مخې ته او موږ به تاسې ته خپل عالمانه وینا واوروي ملک صاحب خاکسار نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم. طلابات معزز مشرانو او شیرولی د کلي مشرانو او طلابات ځوانانو والبهار مینه دي ځوانانو نو یوه نړۍ مننه کوم چې نن مو خپل قیمتي وخت ضایع کړل او دلته د خپل د بچو د نتایجو په خاطر راغلی نو یوه نړۍ مننه تاسو نه کوم وایي ایا برابر دي هغه کسان چې پوهېږي وایي هېڅ کله برابر نه دی د هغه کسانو سره چې نه پوهېږي مثال یو سړی نظر کار کوي د یو بل شخص کار نه کوي نو دا ډېر فرق دی د هغه کس چې شخص نظر کار کوي هغه په لاره کند کپر جم هر څه لیدی شي خو چې د هغه شخص نظر نه وي یا په سترګو ړوند وي هغه د جم او سړک سیده خوږوالی نه ښکاري نو چې علم چا کړی وي نسبتا د هغه کس نه چې علم یې نه وي کړی نو بهتر دی هغه کس چې علم یې کړی ما مخکې چې کله دا سکول واخیستو والله عظیم چې یوازې ستاسو د خلکو د خدمت لپاره ما ځان ته دا غوره وګڼل چې ژوند د فاني دنیا دی تېرېږي داسې یو کار باید وکړم چې خپل د ولس ته یو څه خدمت وکړم او هغه د علم لار نه ماته داسې ښه لاره په نظر رانغی ما دوستانو سره چې مشوره وکړو هغوی ټول راته په دې رایه راکړه چې دغه لاره تعقیب کړي یوازې زما ستاسو د ماشومانو خدمت کول هدف دی خو زه لږ تاسو نه هم ګیلمن یم په دې خاطر چې دغه سکول ته ستاسو ماشومان راځي باید چې تاسو وخت نا وخت د خپل ماشومانو تپوس وکړئ د استادانو نه معلومات وکړئ چې زما بچی راغلی دی او که نه خو یوازې د ګلاباد د ځوانانو رئیس او
او د هغه ملګري د هغوی نه د زړه مننه کوم چې وخت ناوخت دلته راغلی دی خپل د دې ماشومانو تپوس هم کړی دی مکافات و مجازات هم کړی دی نو یوه نړۍ د دوی نه زه مننه کوم او الله دې وکړي چې دې نه وروسته تاسو ټولو ته خیر خپل لږ وخت وباسئ دا ستاسو د ماشومانو د آیندې لپاره دا کور چې جوړېږي چې بنیاد پوښي خبره پیسو نه آبادي کولی شي اوس نقصان نشته او که بنیاد خام وي د بر آبادي ته یې ضرورت نشته نو زه تاسو نه دا یو خواهش کوم ورونو چې وخت ناوخت راځئ دا مکتب ستاسو په مخ دروازې خلاصې دي او دا هم دې لپاره ما ټاکلی دی چې دغه خلکو ته خدمت وکړو په شریکه دا یوازې په ما نه کېږي که موږ او تاسو ټول یو بل سره لاس ورکړو نو انشاءالله دا به یو مقام ته رسوو کوم ملک چې تعلیم وي هلته آبادي وي کوم ملک چې جنګ وي هلته بربادي وي باید چې موږ او تاسو نور د جنګ نسل شوي جنګ ته د پی ټکې کېږي هغه هم د علم په رڼا او خپل تعلیم ته توجه وکړو چې کله موږ تعلیم ته رجوع وکړو خپل د یو بل مسلمان ورور حق هم پېژندلی شو د یو مشر حق هم پېژندلی شو د مور او پلار حق هم پېژندلی شو او که تعلیم نه وي زموږ او بې تعلیمه وګرځو په دې پټو پولو کې ګورې زموږ اکثره ځوانان په نشهیي توکو باندې ودي دا څه وجه ده دا یوازینۍ دا ده چې د علم نه د تعلیم نه لرې دی یو کس چې تعلیم کړي او یو چې نه یې کړي د هغه د په منځ کې ډېر فرق او هر یو مور او پلار ورور مشر کور کې چې څوک وي هغه په ځان باندې سخت او تکلیف تېر کړي خپل د آینده نسل تعلیم ته ورسوي چې کله تعلیم ته وغځولو هغه ماشوم په تعلیم علم په ګاڼه باندې سمبال شو نو انشاءالله دا صدقې جارې دی هغه مشر ته هم اجر رسېږي او جامع ته مې رسېږي زه خپل نور خبرو ته خاتمه ورکوم ستاسو قیمتي وخت مې ونیو الله دې وکړي چې خفه شوی ناست یم السلام علیکم راته ستوري په ژړا شول ویل دي نو دشه لیونیه راته ستوري په ژړا شول ویل دي نو دشه لیونیه ستا تپوس والا څوک نشته ټول یاران مې بې وفا دي د حماد خصوصي ښوونځی قدرمن مؤسس ملک صاحب خاکسار څخه یوه نړۍ مننه کوو چې راغی موږ به تاسو ته خپل عالمانه وینا واروله اوس د پروګرام په دې برخه کې د ګلاباد د کلي د ځوانانو شورا په نمایندګۍ باندې ډاکټر صاحب جمیل ته بلنه ورکوو چې خطابي مخته دې راشي او موږ خپل عالمانه وینا واورو ډاکټر صاحب جمیل نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم محترم مشرانو کشرانو او استادانو او ګلالیو شاګردانو تاسو ته د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا سره تحفه وړاندې کوم چې عبارت د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترمو د سلام نه بعد ټولو هغه شاګردانو ته چې اول او دوهم او په دریم پوزیشن کې راغلي دي زحمت او زیار یې ایستلی دی د زړه له کومې ورته مبارکي وایم او په دوهم قدم کې والدینو او استادانو ته یې هم مبارکي وایم. واقعا چې دا ستاسو د خوشحالۍ ځای دی چې زحمت او تکلیف مو تېر کړی دی دا یې ثمره ده او په دریم قدم کې هغه شاګردانو ته چې اول دوهم او دریم پوزیشن کې نه دي راغلي دوی ته د لا بریا او هلو ځلو او پرمختګ ډاډ ورکوم چې په آینده کې کوشش وکړي او ځان هدف او بریا ته ورسوي او د دې مکتب ستوري شي ځکه
چې هر څه په کوښښ او همت سره کیږي. ممکن دغه درې کسان چې په پوزیشن کې دي تاسو له هغو څخه کمزوري نه یي، خو مګر دا د هغو د کوشش او زیار ایستلو ثمره ده چې نن ورځې تاسو وینئ. بالخصوص زه د حماد خصوصي ښوونځي مدیر او مؤسس څخه ډېر زیات خوشحاله یم چې د شاګردانو د تشویق او بریا لپاره داسې زمینه برابره کړې ده چې موږ او تاسو یې هم ګډونوال یو. موږ خو وخت نه وخت د ګل آباد د ځوانانو شورا رئیس نجیب عبدالله سره په ګډه د دولتي او شخصي سکورونو نه لیدنه کوو او ارزاوي کوي. باور وکړئ چې د نورو مکاتبو په پرتله د دې مکتب فیس ډېر کم او د شاګردانو معیار او تدریسي بهیر ډېر پیاوړی دی او دا هم معلومیږي چې استادان د استعداد وړ دي. او په هغه کسانو غږ کوم چې د تعلیمي مرکزونو مدیریت او مشري کوي چې د مظلوم او دردېدلي ملت بچیان د جهالت د تورو تیارو نه راوباسي او په تعلیمي برخه کې د پوهنې سره بلدتیا پیدا کړي او پرېنږدي چې د هېواد بچیان مو بې سواده او بې تعلیمه پاتې شي او د هېواد د غریبو او یتیمانو بچیانو سره تخفیف او مرسته وکړئ او په تعلیمي برخه کې ځان سره مخ پر وړاندې یوسئ چې د هېواد راتلونکی مو روښانه او سرنوشت مو معلوم شي. یو ځل بیا په اخره کې د دې ادارې څخه مننه کوم چې واقعا ډېر زیات کوشش کوي د شاګردانو د تعلیم او روزنې په برخه کې. بیا هم همکاري ترې غواړو، موږ یې تر شا ولاړ یو او د همکارۍ ډاډ ورکوو. توجه نه د زړه حال به د قلم په ژبه وایم، د زړه حال به د قلم په ژبه وایم، خپله ژبه مې شرمېږي چې پښتون دی. د ګل آباد د ځوانانو شورا په نمایندګۍ باندې له ډاکټر صاحب جمیل څخه ډېره زیاته مننه کوم چې راغلي او موږ تاسو ته خپل عالمانه وینا واورو. د پروګرام په دې برخه کې د ژمن ټیم په نمایندګۍ باندې احمد الله خادم ورور ته بلنه ورکوو چې سټېج مخې ته راشي او موږ تاسو ته خپل عالمانه وینا واورو. احمد الله خادم. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې ټولو مشرانو ته، ځوانانو ته، ملک صاحب ته، رئیس صاحب ته او استادانو ته، شاګردانو ته ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. اصلا غواړم چې ډېر څه خبرې وکړم خو متاسفانه موږ نن خپل کلي کې یو ځوان شهید لرو او لسنیمې بجې جنازه وه. نو رئیس صاحب ما ته زنګ وو چې داسې یو غونډه ده او دا د ویاړ غونډه ده، د خوشحالۍ غونډه ده او په داسې غونډو کې ناست هم خوند کوي، ولاړ هم پکې خوند کوي، خدمت هم پکې خوند کوي. باید د دې راتلونکي وزیرانو، والیانو، استادانو او مختلف اقشارو خدمت مونږ اوس کړی وی، خو متاسفانه مونږ لسنیمې بجې یو جنازه لرو. نو غواړم یو څو الفاظ صرف د ماشومانو ته او د ملک صاحب ته چې دونه یو خدمت یې د ګل آباد لپاره کړی دی ستایم یو څو خبرې وکړم. لومړی ټولو والدینو باندې غږ کوم، چون زه هم یو ځوان یم، یو محصل یم، غږ پرې کوم چې خارجیان وایي every new day is your new chance to change your life better. معنا به دې هره ورځ نوې ورځ ده چې خپل ژوند بدل کړي. هیڅ تیر نه دي، هیڅ تیر نه دي، پوره وخت شته. څوک چې پاتې دي راوړي د مکتب کې داخل کړي. زه چې څونه دا ګل آباد د ځوانانو شورا د رئیس صاحب فعالیت ګورم، څومره چې د ګل آباد په باره کې معلومات لرم، دا شاګردانو فیصدي ډېره کمه ده چې دې مکتب ته راغلي ده. او بیا داسې یو زرین چانس چې تاسو یې د لاسه ورکوئ. تاسو د ځوانانو د ماشومانو د استعدادونو دلته وکتو. تاسو په خدای یقین وکړئ په دونه وخت کې موږ پاکستان کې اوسېدو. په پاکستان کې موږ اوسېدو، یعنې هغه د زموږ په علم سویه کې ډېر جګ دی، سویه یې جګه ده زموږ نه. په هغه وخت کې زموږ دومره څه نه زده.
په داسې ماشومانو باندې زه ویاړم انګلیسي ټاپکونه یې ویلو حدیثونه یې ویلو مختلف موضوعات یې وړاندې کړو نو په تاسو باندې والدینو باندې بیا هم غږ کوم رښتیا ملک صاحب یادونه وکړه راشئ د خپلو والد دا نه ده چې ماشوم د بکسور په شا کړه زموږ یو استاد هغې ویل شاګرد په دوه ډوله باندې یو راغلی یو رالیږلی راغلی په دې باندې چې راځي سبا یې ویښتان یې ږمنځ کړي بوټان یې پالش کړي کتابونه تقسیم اوقات یې برابر کړي او راغلی یو رالیږلی مور پلار ورته وایي مکتب ته ځه بس بکسې چین چې خلاصي بوټانو پړي خلاصي سر یې جاخا نیولې او راخوشي را رواني رالیږل نه دي پکار راتلل پکار دي ماشوم بچی هم راولېږئ تاسو په خدای یقین وکړئ خپله پوهېږئ زموږ مشران ناست دي ستاسو په وخت کې موږ پکار نه چې خبرې وکړو څه لوبې چې په موږ باندې په دې 40 کاله وشو ټول د تعلیم ته وجه نه شي خو موږ تعلیم لرلی موږ به مکتب الوزولی وی خو موږ تعلیم لرلی موږ به جومات الوزولی وی خو موږ تعلیم لرلی موږ به پوهنتون سوځولی وی خو موږ تعلیم لرلی موږ به یو تر معلمین جوړ کړی وی همدا اوسني حالت دي آیا تاسو فکر کوئ چې پوهنتونونه د کرونا د وجې رخصت دي نه هېڅکله نه پوهنتونونو ته په افغانستان کې یو ستر ګواښ موجود دی او دا د ګاونډیانو نه موجود دی چې د پوهنتون نه فارغ شو په یو څه به ذهن کې ویسي که نه خپله خاوره به اباده کړي او دا ګاونډیان غواړي ډېر غواړي نو بیا هم درته وایم د خپل کلي امنیت هم په خپله غاړه دی د خپل کلي مکتب نظم هم په خپله غاړه دی د خپل کلي ودانول هم په خپله غاړه دی راولېږئ بچیان راولېږئ داسې استعدادونه ته ولېږئ ماشاءالله ملک صاحب الله درکړی فعاله سړی دی رئیس صاحب الله درکړی دی فعاله ځوان دی زموږ په دې ټولو نګرانو کې ډېر مدني ټولنې دې غوندې فعالیت چې په شمار کړو دونه فعالیت څوک نه کوي ارزیابي وکړئ شاګرد راولېږئ ملک صاحب هم داسې راولېږئ په دروازه باندې خو ملک صاحب ته ورته څه وړاندې کړي آیا ستا استاد پوه دی آیا زموږ په ورځ کې ما شاګرد ته څو ساعته درس وایي ما نه څونه روپۍ اخلي کتابچه لري کورنۍ وظیفه ورکړې دا پوښتنې وکړئ او په دې باندې زه به یقیني یم چې ملک صاحب په دې باندې نه خفه کېږي شاید خوشحاله شي ملک صاحب په عذاب کوي راشئ چې خو دې یو څو ورځې وڅکئ لږې په عذاب کوي چې پښیمانه شي نو بیا هم خوشحاله یم او دغه ماشومان چې ما څونه وکتو علم علاقه کې ډېره زیاته ده نو خوشحاله یم او تل دې وي افغانستان ژوندی دې وي افغانستان او زنده باد افغانستان مننه ژوندی اوسئ و انسانیت مو یا تر بله مینان کړې خدایا و انسانیت مو یا تر بله مینان کړې خدایا موږ افغانان نوره د سولې څښتنان کړې خدایا دې ډول کې چې راسره تم نه شي نو اوس له خیره خپل نه ته د هونډه پیلو په دې خیله چې ټول ارام اوسئ دا چې موقف په هر ځل او زر باندې ترلاسه کېږي عوام خو شخصا خپله ورباندې ډېر زیات ویاړ کوو واقعا متل دی بې زحمته راحت نشته کله هم چې هغه هر څوک وي هغه ټول شاګردانو ته انشاءالله موږ په یوه سترګه کتلې که هغه د نتایجو په بیس باندې وي که د اخلاقو په بیس باندې وي که د هر څه په بیس باندې وي نو دغه نتایج به انشاءالله شفاف وي حقدار ته سپارل شوي د حماد خصوصي ښوونځی د څلورنیم میاشتني ازموینو عمومي اول نمره چې په ټول ښوونځي کې زیاتې نمبره ترلاسه کړي فیاض ولد سحرګل ته بلنه ورکوو چې خطابې پوښته دي میز ته دې راشي فیاض ولد سحرګل ټول د چوچکې ورته وکړي ډېر ښه
عمومي او نمره د حماد خصوصي ښوونځي د څلورنیم میاشتني ازموینو عمومي او نمره فیاض والد سحرګل که والد صاحب وي کوم تره ماما کاکا هر څوک یې کولی شي چې راشي د حماد خصوصي ښوونځي مؤسس ملک صاحب خاکسار ته بلنه ورکوو چې راشي دغه ډالۍ د په خپل لاس ورته ورکړي ملک صاحب خاکسار चर्चा करोगे बच्चा चर्चा करोगे बच्चा شور د پروګرام په دې برخه کې د حماد خصوصي ښوونځي په دوهم صنف کې بریالی شوی په دوهم نمبر باندې فیصل والدي شاولي ته بلنه ورکوو چې سټیج مخې ته دې راشي څه کوئ بچه والد صاحب ماما کرام صاحب چې موږ کولی شي سټیج مخې ته دې راشي په ډېرې بښنې سره د قومي مشرانو نومونه خو ما په یاد نه دي خو کولی شي چې هر شاګرد زه غواړم په نوبت ته یو کس دې راځي او په خپل مبارک لاس د شاګرد ته ډالۍ ورکوي خیر په نوبت ته یو مشر دې راشي ډېره مهرباني وکړئ راشي अच्छा क्यों गया बच्चे ने क्या ना د پروګرام په دې برخه کې په دوهم صنف کې په درېیمه درجه باندې بریالی شوی عظیم الله والدي علي اکبر ته بلنه ورکوو چې سټیج مخې ته دې راشي څه کوئ بچه ورغله अच्छा क्यों क्या बच्चा अच्छा क्यों गया बच्चा वर्गला देर जात मेरे से मेरा پروګرام په دې برخه کې په لومړی صنف کې بریالی شوی او په لومړۍ درجه باندې مرشاد والدي ګلدار ته بلنه ورکوو چې سټیج مخې ته راشي څه کوئ بچه مرشاد والدي ګلدار د ځوانانو شورا رئیس یوسف ورور ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل لاس د ورته ډالۍ ورکړي یوسف ورور
مننه رئیس صاحب کښېنه مهرباني وکړه. د پروګرام په دې برخه کې اول صنف کې په دوهمه درجه باندې بریالی شوی یو هورګي عثمان ولد عثمان غني ته بلنه ورکوم چې خطابي میز ته راشي. حسنا ولد عثمان غني چاچا کوي بچا ورته قومي مشر ملک صاحب نذیر ته بلنه ورکوم چې راشي په خپل مبارک لاس د ورته ډالۍ ورکړي. ملک صاحب نذیر بچه چاچا کوي بچه کې بچه سره بچه ډېر ځان ځوان دی چې په دومره ټول کلاس کې تقریبا شپږ نه کېږي نور ټول هلکان دي په دومره هلکانو کې وناس چې دی په دویمه درجه باندې لري دا ډېر زیات ځوان دی. چچه کې ورته بیا موږ بچه کوي. پروګرام په دې برخه کې په اول صنف کې په دریمه درجه باندې بریالی شوی زهرا خور ته بلنه ورکوم چې سټیج مخې ته دې راشي. په دریمه درجه باندې بریالی شوی زهرا ولد خان زمان. ګلبهار مینې رئیس صاحب زرین ته بلنه ورکوم چې راشي په خپل مبارک لاس د ورته ډالۍ ورکړي. رئیس صاحب زرین بچه کوي بچه ورکاو کوي. بچه کوي بچه ورکاو کوي. ربع الف صنف کې په لومړۍ درجه باندې بریالی شوی شاګرد الهام ولد معراج. الهام ولد معراج ته بلنه ورکړه چې سټیج مخې ته راشي. چچه کې ورته بچه ورکړه. د لوی بانډې ځوانانو نورالحق ته بلنه ورکړه چې راشي په خپل مبارک لاس د ورته ډالۍ ورکړي. د لوی بېلې د ځوانانو معلوم ربع الف صنف کې په دوهمه درجه باندې بریالی شوی شاګرد طلحه ولد سمیع الحق ته بلنه ورکوم چې خطابي مخې ته راشي. طلحه ولد سمیع الحق. د ژوند ټیم په نمایندګۍ باندې احمد الله خادم ته بلنه ورکوم چې راشي په خپل مبارک لاس د ورته ډالۍ ورکړي. احمد الله خادم. چکر کے بچوں میں ربع الف صنف کې په دریمه درجه باندې بریالی شوی شاګرد وسیم ولد بهرام. وسیم ولد بهرام. چچه کې ورته بچه ورکړه. زموږ یو
خاص ملما چې مجيب نومېږي هغه ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل مبارک لاس دې ورته ډالۍ ورکړي. مجيب بل صنف کې پرپا بي صنف کې په اول پوزیشن باندې بریالی شوی شاګرد وجیها ولد حبیب الله ته بلنه ورکوم چې راشي. وجیها ولد حبیب الله. حاجي صاحب رحیم دانش ته بلنه ورکوم چې راشي په خپل مبارک لاس دې ورته ډالۍ ورکړي. حاجي صاحب رحیم Go get it to him, brother. Pencha tool ke bache varke kadam ramar ki power position band class ko gora to rer ngat anjira kim sta malaka istidad put na pate ki प्रभु صنف کې په دوهمه درجه باندې بریالی شوی شاګرد عادل ولدي جهانگیر. عادل ولدي جهانگیر مولوي صاحب شیر عالم ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل مبارک لاس دې ورته ډالۍ ورکړي. مولوي صاحب شیر عالم अच्छा तो ओके बच्चा वर्कआउट भले लक्ष्य प्रभु صنف کې په درېمه درجه باندې بریالی شوی ثنا ولدي حبیب الله. ثنا ولدي حبیب الله. اول خان ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل مبارک لاس دې ورته ډالۍ ورکړي. د ګلبهار مېنې په نمایندګۍ باندې اول خان چوچه کوونکی بچه چوچه کوونکی بچه ورته ورکړي. شور باندې کوي تنګيږي مثلا دا بس دغه لخر اخري سلم دی. په نرسري کلاس کې په لومړۍ درجه باندې بریالی شوی نګینا ولدي جاوید. نګینا ولدي جاوید. قاري صاحب ګلستان ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل مبارک لاس دې ورته ډالۍ ورکړي. قاري صاحب ګلستان چچا کوونکی بچه ورته چچا کوونکی بچه ورته नर्सरी क्लास की
په نرسري کلاس کې په دویمه درجه باندې بریالی شوی شاګرد روبینا ولد ګلستان. روبینا ولد ګلستان څه کې ورته ورته والد صاحب کوي کولی چې د راشي ورته څه ډالۍ مالۍ ورکړي. خیر قاري صاحب خپل عذر مشکل و چې په خپل لاس ورته ډالۍ ورکړي. چکه وکړئ بچه ورته مننه مولوي صاحب. په نرسري کلاس کې په درېیمه درجه باندې بریالی شوی شاګرد مسکان ولد ملک خاکسار. مسکان ولد ملک خاکسار حاجي صاحب نصرت ته بلنه ورکړه چې راشي په خپل لاس د ورته ډالۍ ورکړي. حاجي صاحب نصرت دا چاول زه خپله ورڅخه ډېره زیاته مننه کوم. ټولو ودان چې خپل قیمتي وخت هم ضایع کړو په دغه علمي غونډه کې له موږ سره ګډون هم وکړو او له ډېر لرې ځای څخه راغلی هم دی او احساس څخه ډېره زیاته مننه کوو. حاجي صاحب رحیم دانش ته بلنه ورکړو صومالۍ ته ورکړی دی د حماد خصوصي ښوونځي د مؤسس لپاره. نو حاجي صاحب رحیم دانش ته بلنه ورکړو چې سټېج مخ ته دې راشي او ملک صاحب خاکسار ته د خپل هغه ډالۍ پېښ کړي. ملک صاحب خاکسار ته هم بلنه ورکړو چې سټېج مخې ته دې راشي. क्योंकि बच्चे ټول ډېره زیاته مننه کوم ورته مننه کوم حاجي صاحب ډېر زیات زیارکور وده. نو د حماد خصوصي ښوونځي لخوا څه ډالۍ د هغه شاګردانو لپاره چې مکتب ته هره ورځ راځي غیرحاضري نه کوي. یو بل هغه شاګردان چې مکتب ته په وخت راځي په وخت ځي اخلاق کلاس کې ښه وي. درېیم هغه کلاس چې هغه شاګردان چې مکتب ته راځي او خپل نظافت ته ډېر زیات توجه ورکوي هغه د کورنۍ لخوا د خپل شخصي شاګرد وي. نو دغه درې ډوله خلکو ته د حماد خصوصي ښوونځي د ادارې لخوا څه ډالۍ تیارې شوي دي. نو زه د یو یو شاګرد نوم اخلم هغه به راځي او ډالۍ به ورته ورکول کېږي. سمیرا احمد ته بلنه ورکوو چې سټېج مخې ته دې راشي. دا نه واقعاً چې مطلب ته ډېر په نظم او ډسپلین سره ځي او راځي. سمیرا ولد احمد نصیر ولد حاجی نادر. نصیر ولد حاجی نادر
پاکستان روان دی رسید بچې لږ زر زر راغله چې وخت اوس هغه کسان چې اخلاقو کې ډېر زیات ستایل شوي دي. اول فواد رسول محمد، فواد رسول محمد چچکې بچه ورته کوئ. ساجدہ ولد احمد دین، ساجدہ ولد احمد دین. اقرا ولد شاولی، اقرا ولد شاولی. عباس سید محمد، دا کسان دي چې مناظرې د ډېر ځان لرې ساتلی دی. اول عباس سید محمد، ورپسې اسماعیل عبدالولي، اسماعیل عبدالولي. او دریم سعید الله حاجی صاحب شیرولی، سعید الله ولد حاجی صاحب شیرولی. شبیر میر آغا، شبیر میر آغا. دوهم صنف کی نظافت کے اول ظریف گل ولد علی اکبر، ظریف گل ولد علی اکبر. چند ہو گیا بچے ورکالا. شہاب الدین ولد ملک نواب، شہاب الدین ولد ملک نواب. اخلاق کی جہانزیب ولد گل بہادر، جہانزیب ولد گل بہادر. مبارز ولد ملک نذیر، مبارز ولد ملک نذیر. سجاد امین گل ته بلنه ورکوو چې راشي. سجاد امین گل، سجاد چې د دوهم صنف زده کوونکی دی، له درېیم نمرې سره په دوه نمرو کې وروسته راغلی. نو دې له خاطره د حماد خصوصي ښوونځي له ادارې لخوا ورته کم هم ورکول کېږي. عرفان شفیق الله، عرفان شفیق الله. افتخار نیاز محمد، افتخار نیاز محمد چې د حماد خصوصي ښوونځي د ټولو څارندویانو مشري هم کوي. نو واقعا په خپل هغه مشرتوب کې ډېر عایشه محب الله، احسان الله محمد نذیر، احسان الله محمد نذیر. عبدالله عزت الله، عبدالله عزت الله، عبدالله عزت الله. رب العالمین شرف کے نظافت برخہ کی لدا ولد شمس الحق، لدا ولد شمس الحق. عمر ولد فضل خالد، عمر ولد فضل خالد. مصباح ولد سمیع الحق، مصباح ولد سمیع الحق. اخلاق برخہ کی فاطمہ ولد عبد الصمد، فاطمہ ولد عبد الصمد. خالد ولد سید محمد، زیبا ولد خان زمان، زیبا ولد خان زمان. حاضر برخہ کی جمیلہ ولد شریف اللہ، جمیلہ ولد شریف اللہ. سمیہ ولد قیس،
سمية ولد قيس. رب باسم افتفاقات برخة. عبيد الله ساز محمد. عبيد الله ساز محمد. محب الله جاوید. محب الله جاوید اخلاق برخة. محمد غلام صدیق. محمد غلام صدیق. ضیاء الحق خان زمان. بلالی ولد احمد. بلالی احمد. جواد ولد عمران. جواد ولد عمران. شهريار ولد غلامدين. اخلاق برهتي شهريار ولد غلامدين. عمران جواد ولد عمران. مزمل ولد ابن عباس. حمزة ولد اسد. حمزة ولد اسد. عبد الله نعمت الله اخلاق برحكي. عبد الله نعمت الله. بلال محمد اجمل اخلاق برحكي. بلال محمد اجمل. اخراني شاگرد بلال محمد اجمل. هلال ولدي حبيب الله. هلال ولدي حبيب الله. اسرار ولدي جميل. طارق عزت خان. طارق عزت خان. سهيل سيد هنر. سهيل سيد هنر. رضوان زاهر الرحمن. آخری شاگرد رضوان زاهر الرحمن. سبحان الله زاهر الرحمن. سبحان الله زاهر الرحمن. دا د هغه شاګردانو لیست و چې پای ته ورسېدو. هغه شاګردان چې مکتب ته خفه په ښه نظافت سره راځي، دننه ښوونځي کې اخلاق ښه وي او د غیرحاضرین جدا خودداري کوي. د حماد خصوصي ښوونځي د ادارې لخوا ورپسې ډالۍ برابر شوی و تر څو دغه نور شاګردان هم تشویق شي، خپل نظافت کې تغیرات راولي، خپل اخلاقو کې خپل هغه غیرحاضرین نور جدا خودداري وکړي. اوس د پروګرام په دې برخه کې د بلاغات د ځوانانو شورا د لور لخوا څه ډالۍ د حماد خصوصي ښوونځي د هغه شاګردانو لپاره چې په اول درجه باندې راغلي او ټولو استادانو ته ډالۍ ورکوي. د بلاغات د ځوانانو شورا لور ستوریا ته بلنه ورکوي چې سټیج مخې ته دې راشي. د حماد خصوصي ښوونځي ملازم سخي کاکا ته بلنه ورکوو چې راشي او د رئیس د ځوانانو لخوا ورته څه ډالۍ برابر شوې ترلاسه کړي. سخي کاکا د حماد خصوصي ښوونځي استاذه ساده ته بلنه ورکوو چې راشي او ستوریا ورته په خپل لاس ډالۍ ورکړي. استاذه سادیه
استاذه حلیمه ته بلنه ورکوم چې راشي او سټوډیا ورته په خپل لاس ډالۍ ورکړي. حلیمه استاذ سمیرا استاذ ته بلنه ورکوم چې راشي خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. سمیرا استاذ نګینه ته بلنه ورکوم چې راشي خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. وجیهه ته بلنه ورکوم چې راشي خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. وجیهه نگینه څوک ده؟ نگینه زهرا ته بلنه ورکوم چې راشي خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. زهرا صحیح ده. زهرا حسنا یاسمین غنی ډېره زیاته مننه کوو د ګلاباد د ځوانانو شورا رئیس د نوم څخه اوس د پروګرام په دې برخه کې زه به سره نه بندوم، تعلیم مجالس کله سره کېږي. اوس د بلاغات د کلي د ملک صاحب علي محمد د طرفه څه ډالۍ تیار شوي او لمرګانو ته مرشاد ولدی بلدار وجیه ولدی حبیب الله بچه د چا کوم چا غلم کوشش کوه چې زر راځي. الهام ولدی معراج اوس دغه ډالۍ چې دا ورکوو دا د بلاباد د ځوانانو شورا د رئیس دفاع نجیب عبدالله له طرفه تیار شوي اول نمرګانو لپاره مننه کوو ترې ډېر دی. فیاض ولدی سحرګل مرشاد ولدی گلدار الهام ولدی معراج وجیها ولدی حبیب الله عمومی اول نمرہ فیاض سحرگل فیصل شاہ ولی د حماد خصوصي ښوونځي د مؤسس لخوا د بلاباد د ځوانانو شورا د رئیس نجیب عبدالله لپاره څه ډالۍ برابر کړې په دې هیله چې په ذاته باندې عمل کړئ. فرضي که متن د برګ ساس تخوی پرویش
نو نجیب عبدالله ته بلنه ورکوو چې سټیج مخې ته به راشي او دغه ډالۍ د حماد خصوصي ښوونځي د مؤسس له لاس څخه ترلاسه کړي. ملک صاحب، خاک صاحب. دا چې د دغه رئیس څومره ستاینه څومره توصیف زه وکړم بیا هم کم دی. په دومره وایم چې د داسې ځوانانو هغه احساس او مثبتو کړو ته زما په دواړو لاسه سلام دی. یعنې د دغه ښوونځي تقریبا 2 کاله پوره شو، 2 کاله نه زیات هم کېږي. یعنې چې موږ سره د دغه نوي نسل په روزنه کې د دغه نوي نسل د یو ښه راتلونکي لپاره کوم هلې ځلې یا کوم کوښښونه چې دغه د ګل آباد د ځوانانو رئیس کوي تر نن تاریخه پورې دغسې ځوان ما نه دی لیدلی. نو خیر دی د دغه ټولو ځوانانو او قومي مشرانو څخه زما دغه هیله ده خیر که دومره ډېر هم د وسه نه کېږي دومره هم کېږي که نه چې جمعه کې میاشت کې یو ځل راځي د دغه نوي نسل پوښتنه وکړي. دغه نوي نسل چې راځي آیا د دوی دغه صحیح تربیت کېږي، دوی ته صحیح درس ورکول کېږي، په هسې بس دوی ځي او راځي. نو کوشش کوئ په دغه برخه کې د موږ سره همکاره واوسئ. دا چې هره غونډه کې هغه استاد ته یعنې بیس ټیچر لپاره هم موږ څه ډالۍ په نظر کې نیسو. نو دغه 24مه ازموینه کې موږ سره چې د بیس ټیچر راغلی استاد سمیرا ولد عبدالباهر بچې ټول بچې چیک وکړئ د نویان چې بیس ټیچر ملک صاحب ته بلنه ورکوم بیا هم چې راشي ورته په خپل لاس ډالۍ ورکړي. بچې بیس ټیچر ښه استاد دا هغه استاد چې په خپل ټایم باندې مکتب ته ځي، په خپل ټایم باندې راځي، غرغازري څخه جدا خدمتګاري کوي، ټولو شاګردانو ته په یوه نظر ګوري، د شاګردانو ترمنځ څه فرق نه کوي، هغه د نمرو په حساب وي که د هر څه په حساب وي. نو ډېره زیاته مننه ورڅخه کوم. دغه ډالۍ د ګل آباد د ځوانانو د شورا لخوا د حماد خصوصي ښوونځي د استادانو لخوا آماده شوي دي. نورالحق ورور ته بلنه ورکوو چې راشي د حماد خصوصي ښوونځي استاده حلیمه ته دې دغه ډالۍ په خپل لاس ورکړي. استاده حلیمه ته بلنه ورکوو چې سټیج ته دې راشي. استاده حلیمه. احمد ته بلنه ورکوو د ګل آباد د ځوانانو د شورا غړی احمد ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل لاس د حماد خصوصي ښوونځي استاده سعدیه ته ډالۍ ورکړي. احمد الله خادم. مجيب ورور ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل لاس د حماد خصوصي ښوونځي استاده سمیرا ته ډالۍ ورکړي. مجيب استاده سمیرا ته بلنه ورکوو چې راشي. ذبیح الله ورور ته بلنه ورکوو چې راشي په خپل لاس د حماد خصوصي ښوونځي استاد محب الله خاکسار ته ډالۍ ورکړي. د ګل آباد د ځوانانو شورا رئیس چې څنګ ته ولاړ دی دغه ډالۍ د استاد ویس ته ورکړي. استاد اویس سالارزی. اچھا کیونکہ بچے زما سره ډېره زیاته مننه کوم بیا هم ټولو سره
د حماد خصوصي ښوونځی د مدرسې باجي ته بلنه ورکوو چې راشي او د خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. دا حاجي دستوریا لخوا ټولو شاګردانو ته به چې وایم کورونو ته به نه ځئ، خپل صنفونو ته به ځئ. هر شاګرد به خپل مربوطه صنف ته ځي او هلته به تاسو ته استادان ستاسو کارنامې ورکوي. او بچیا شور مه کوئ، شور مه کوئ، یار او د دغه راغلو مشرانو